پوری او د کوډه پوری او د سمرباغه پوری او د میدان پوری دا دوبر دی لا خلا دا لا خسی وا په دې کې تعلیم یافته سره نو چې دی یو اتم بیل چې کنده نو ټیکټ ورکاو ته خو یې سملای مې تو شاه جا او پوری چې Come on!